سلام ګرانو دوستانو، خویندو او رونو، خره لاست دی ستاسو غږ تلویزیون د روغتیا پروګرام ته. نن زه د چهارمغز په باره کې تاسو ته معلومات درکوم او هیله ده چې خوښ مو شئ او زموږ نورو پروګرامونه وګورئ. چهارمغز د هغه د وجود دپاره ډیر زیات فایده لري او د غلو فایدو له جملو څخه یو دا د سیاغه سلنیم، آین، اومیگا 3 کلسیم لري. سلنیم څه ده؟ فایده یې د وجود دپاره ډیرې زیاتې، ولی یو مثال دا د سیاغه حجره له زیان کیدو څخه محافظه کوي. آین څه ده؟ هغه سره حجره جوړوي. اومیگا 3 د وینو فشار ټیټوي او کلسیم څه ده؟ د هډوکو او د غاښو دپاره ښه ده. دی چهارمغز نورو فایده دا ده سی اغا نور زین کلری او ویتامین ای او ویتامین بی لری. زنگ سی ده اغا دی هډوکو دی پاره خده، دی مخ دی بخار دی پاره خده او دی وجود معافیت زیاتوي دی میکروب او دی وایرس په مقابل کې. ویتامین ای دی وجود دفاع زیاتوي دی میکروب او وایرس په مقابل کې دفاع زیاتوي. نور د جلد لپاره ښه ده، د جلد سې موږ داسې پټکه ورته وایو. او همچنان نوره فایده د چهارمغز دا سې هغه دوه رقم غوړي لري چې د پولی انسچوریټد او مونو انسچوریټد غوړو په نامه یادیږي. او دا غوړي سې دي د کلسترول لپاره ښه ده. کلسترول سې د هغه د وینو غوړي دي او دا چهارمغز سې د دغو اثرات کموي. نوره فایده زی چهارمغز داده سی اغا بازی کانسر او یا سرطان دی پاره دی سرطان مخنوی نیسی، لکه دی کولو رکتال کانسر پا نمیه دی سی دی کولمو کانسر ده او دا اغا چهارمغز مفاد ورته لري. بله فایده داده سی چهارمغز کمک کوي عصبی فشار کم کړي او همچنان په مغز کې نیورونز جوړوي. د اعصابو لپاره چهارمغز ډېر زیات فایده لري. بله فایده د چهارمغز دا سي هغه د برټش جرنال کې لیکل شوي و سي که څوک چهارمغز په هفته کې څلور ورځې وخوري هغه یو رقم د زړه مرضي ده څه د کورونري هارت ډیزیز ورته وایي هغه کموي تقریبا او د 10% کموي. نوره فایده دا ده سي د چهارمغز د لمر زیان رسوونکي وړانګو څخه د پوستکي ساتنه محافظت کوي. بله فایده دا ده چې د زړه ناروغي خطر کموي او همچنان د حافظې فعالیت ته کمک کوي. بهترین وخت تاسو چهارمغز وخورئ هغه د سهار له مالې ده له ناشتې سره یو ځای. دا زما معلومات د چهارمغز پاره کې و. هیله ده چې خوښه سوې مو وي او د موږ نور پروګرامونه هم د ساعت پاره کې وګورئ. نو د موږ یوټیوب پروګرام ته تاسو کولی شئ سبسکرایب وکړئ او دغسې نور صحیح پروګرامونه هم موږ انتشاروو او تاسو کولی شئ تعقیب یې کړئ. همشنه تاسو کولی شئ زموږ فیسبوک وګورئ. ډیر زیات تشکر مننه له تاسو توجه څخه. خدای مو په امان.